الله الرحمن الرحيم دمنار اسلامي راديو قدر مند اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم د قران ژباړی پروگرام شروع کیدون کې د زګل احمد توحیدی وړاندې کوون کې الله عز وجل دې زمونږ استاد دې پیری وړو ګرځي سورۃ طه شپاره سم پارا آیات نمبر یوسلو دروشتم آیات ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال اهبطا منها جميعا بعضكم لبعض عدو فاما ياتينكم مني هدى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى غرق والدار شديك خطاب دي آدم علیہ الصلوۃ والسلام او ابلیس دواړو ته او هر چی حوا علیہ الصلوۃ والسلام دا هغه د آدم علیہ الصلوۃ والسلام تابع ده او رسو جمله چې دی هغه په دې باندې دلیل دی به سورۃ اعراف کې التا اهبط ذکر شوی د پاره د ابلیس او هغه هبوط نه مخکې وسوسه وکړه او هغه د هبوط نه مخکې د کېوتلو نه مخکې وسوسه وکړه بیا الله تعالی دواړه مخاطب کړل په دې آیات کې او کوم ځای کې چې جمع ذکر کړی د الله رب العالمین هغه د دې وجه نه چې هلته آدم علیه السلام او حوا علیه الصلاة والسلام او ابلیس درې واړو ته ده او د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما څخه روایت دی چې د آیات فمن اتبعه دا چې دی قرآن والا او ته شامل دی او د عبدالله ابن عباس رضی الله عنهما څخه روایت دی چې فمن اتبع آیات قرآن والا او ته هم شامل ده ځکه چې فاما اتینکم منی هدن هدن کې ټول رسولان او د هغې کتابونه داخل دي بیا عبدالله ابن عباس دا خبره فرمایل ده چې چا قرآن ولوست او تابعداري وکړله د هغې نو بچ بشي د ګمراهۍ نه په دنیا کې او د بدبختۍ نه په آخرت کې او دا حدیث کې راځي چې چا قرآن زده که او په هغې باندې عمل وکړه نو لا یضل ولا یشقا د ګمراهۍ او بدبختۍ نه به بچ شي قال اهبطوا ویل الله تعالی کوس شي منها د دې ځای نه جمیعا ټول بعضکم لبعض عدو بعض ستاسو د بعض نه دشمنان به وي بعضکم بعض ستاسو لبعض د بعض د پاره چې د عدو دشمنان به وي فاما یاتینکم منی هدا پس که چیرې راغی تاسو ته زما د طرف نه هدایت فمن اتبع هدایا فلا یضل ولا یشقا پس چا چې تابعداري وکړه د هدایت زما پس نه به بېلارې کېږي او نه به بدبخته کېږي معلومیږي دا چې دنیا کې د ګمراهۍ نه د نجات ذریعه او په آخرت کې د بدبختۍ نه د نجات ذریعه چې ده هغه قرآن دی د الله هدایت دی چې هغه قرآن او سنت دواړه ته نه مراد دي فمن اتبع هدایا ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشة ضنكا په دې یو سل څلېرشت او یو سل پنځهشت آیات کې تخویف دی هغه چاته چې د الله د ذکر نه اعراض کوي او د ذکر نه مراد د الله کتاب دی او دین حق دی او سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی لکه دې ته اشاره کړې ده تفسیر قرطبی او د تنګ ژوند نه مراد چې د دنیا ژوند دی یا عذاب قبر دی او دا وروسته روایت چې دی چې دنیا ژوند دی یا عذاب قبر دی دا ابو سعید خدری او عبدالله ابن مسعود او ابو هرینه روایت دی ومن اعرض عن ذکری او چا چې مخ واړو د یاداش زمانه فإن له معیشة ضنكا یقینا هغه لره ژوند تنګ دی فإن له پس یقینا هغه لره به وي معیشة ضنكا ژوند تنګ تنگ ژوند به الله ورکړي ورته ونحشرو یوم القیامة اعما او راپورته به کړو دې لره په ورځ د قیامت کې اعما وړوند بے د معیشت کې اشاره دا سامان د خوراک څخه او مزید دنیا به وي لیکن زړه به تنگ وي معیشت به وي خو دن کا تنگ به وي په پریشانۍ او غمونو سره او قبر به هم تنگ وي او د ړوند نه مراد بې دلیله سړی دی او د بصیر نه مراد خاوند دلیل دی بیا په دې کې چې دی اشاره دې خبرې ته ده چې کوم انسان د الله د کتاب نه د قرآن او د سنت نه اعراض وکړي په لهو لعب کې اواقع شي په ګانو بجانو کې ور ونښلي ټی وي سیار لکینی ګناهونه کوي سندرې غزلې دا شیان اوري نو د داسې انسانانو ژوند الله تنګوي او د داسې انسانانو حالت الله رب العالمین ورځ په ورځ بربادۍ طرف ته روانوي دنیا کې
تنگ ژوند او اخرت کې قال رب لما حشرتني اعمى او بوای دغه انسان ایربا ولې را پورته کړتا مال رړوند وقد كنت بصيرا او حال دا چې زروغ را مرتما لیدون کې او ما وقد كنت او حال دا چې زو ما بصيرا دسترګو په لحاظ باندې روغ په دنیا کې لیدون کې بصیر لیدون کې روغ رمټ سترګې مې او تا وړون را پاسولم الله لما حشرتني اوس دې کې جواب دے قال الله به وي كذلك اتتك اياتنا دغه سر اغلی او تا آیاتونه زمنګ فنسیتها نو هیر کړتا غیلرا فنسیتها نو هیر کړتا غیلرا د آیاتونه زما تا هیر کړل وكذلك اليوم تنسى او دارنگ وكذلك او دقشان اليوم نن رستنسا هیر بکړی شي ته د نعمتونو نه او د جنت نه او په دې کې د نسیان نه چې دی هغه دا دی چې د قصدن پرېښی او مراد ترک نه ترک دی قصدن او په دې یاد کې اصل کې سبب د تیر شوي عذاب ذکر شو چې هغه نسیان دی د عذاب الله ولې دی د دنیا کې ورکوي چې وړوندې را پاسئ سترګې ترې اخلي ځکه چې دې د سترګو نه فایده نه واخیستې چې قرآن لی کتلی وی او د قرآن زده کړی کړی وی عقل او سوچ او فکر باندې بې عمل کړی وی نو ځکه الله به وړوند را پاسئ وکذلک نجزی من اسرف ولم یؤمن بآیات ربه او دغه سزا ورکوو موږ هغه چا ته چې د حد نه تیر شوی دی من اسرف ولم یؤمن بآیات ربه او ایمان نه دی راوړی په آیاتونو د خپل بې اسرفه نه مراد دا دی چې شرک یې کړی دی په شرک کې واقع دی ځکه چې مراد د اسراف نه شرک کول دي او دا تعمیم د عذاب دی هر مشرک ته ځکه هر مشرک چې دی هغه مصرف دی ولعذاب الآخرت اشد وابقى او عذاب د آخرت چې دی خامخا عذاب د آخرت چې دی ډېر سخت دی او همیشه دی افلم یهد لهم کم اهلکنا قبلهم من القرون یمشون فی مساکنهم په دې آیات کې چې ذکر د تعمیم د عذاب خمخ کې آیات کې چې ذکر د تعمیم د عذاب وشو هر مشرک ته او دا مسله ذکر ول عذاب الآخرت اشد وابقى معنی دا چې د عذاب د آخرت چې دی په نسبت د دواړو عذابونو چې دنیا عذاب دی او د قبر عذاب دی دا سخت دی ځکه چې د قبر عذاب او دنیا عذاب چې دی دا همیشه نه دی او هغه همیشه دی اوس تخویف دنیایي ذکر کوي په دغه یو سل اتیش نمبر آیات کې سره د زجر نه د خلکو ته افلم یهد لهم ایا پس نه دخکاره شوي دوی ته کم اهلکنا قبلهم من القرون چې څومره هلاک کړي دي موږ مخکې د دې نه د پیړیو نه یمشون فی مساکنهم چې ګرځي دوی په کورونو د هغوی کې ان فی ذلک لآیات لأولی النها ان فی ذلک یقینا په دې کې لآیات لأولی النها خامخا نښې دي عقلونو والاو لره څوک چې عقلمند دي بیا یهد نه مراد چې دی هدایت د عقل دی چې دوی د عقل نه کار نه اخلي چې مخکې قومونه په څه سبب سره هلاک شوي دي نو په کار دا دی چې دوی د عقل نه کار واخلي یو سل نهیشت آیات کې تخویف دی او مراد د کلمې نه مهلت ورکول دي ولولا کلمة سبقت من ربک او که نه وی فیصله چې وړاندې ده ستا د رب د طرف نه لکان لزاما خامخا وبه عذاب لازم و اجل مسمى او که نه وی نیټه مقرره فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فاصبر صبر كوا على ما يقولون فهاغ باني شدي واي وسبح بحمد ربك او تسبح وايا سر د حمد رب ستانا وسبح او تسبح وايا بحمد ربك سر د حمد رب ستانا قبل طلوع الشمس وقبل غروبها مخید خطول دل مرنا و مخید پتی دل داغینا و من آناء اللیل فسبح او دو وقتونو دو شپینا پس تسبیح ویا فسبح پس تسبیح ویا و اطراف النهار او دو غال دو رزنا لعلک ترضا دیده دی بارا چه تا خوشا لشی پا دیاد کی تشجیه دا پا صبر کولو سرا او پا بیان دا توحید سرا و سبح بحمد ربکا د دینه مراد اخره د توحید د پزړه کې او ذکر د تسبیح او د حمد د پجبې سره او عمل د تسبیح او د حمد د چاغه مونږ کول دي او په یاد کې پنځه اوقات د منځونو ذکر کړی شوی دی ځکه چې د نمر خاتل نوړان د مونږ د فجر دی او د پټې دو د نمر نوړان د مونږ د مازیګر دی او د اوقات د شپې نه مراد چې مونږ د ماخا او ماسوتن دی او د اطراف النهار نه مراد مونږ د ماسپخین دی
ځکه چې وخت د ماسپخین آخري طرف د اول نصف دی او اول طرف د آخري نصف دی نو په دوو طرفو کې شو د ماسپخین مونځ او مراد د جمع نه چې اطراف هغه دوه مراد دي لعلك ترضى دا دلیل دی چې عمل کول په دې آیات کې سبب د خوشحالۍ دی چې عمل کول په دې آیات باندې سبب د خوشحالۍ دی او پنځه وخته مونځ د الله حمد و ثنا ویل او د الله د دین نشر او اشاعت کول د الله رب العالمین د خوشحالۍ اسباب ستلل دا د خوشحالۍ سبب دی د انسان دپاره چې الله خوشحاله شو نو انسان بې خوشحالۍ کوي کنه ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم زهرة الحياة الدنيا بیات کی تصحیح دی دنیا دے سلورم ادب دے او مراد دا دے چھ دنیا دارو مالون پس پس خیدل سبب دا غفلت دے دمان زنا دنیا والا او دمال دولت پس ما پس خیدل ولا تمدن عينيك الى ما متعنا به ازواجا منهم او موږ د واسترګ خپل هغه سامان د دنیا ته الى ما متعنا به هغه سامان د دنیا ته چورکړي د مونږه مالدار ته ازواجا منهم مالدار ته د دنیا زهره الحیات الدنیا د پار د ډول د ژوند دنیا ځګه دنیا ډول چې دی او د ژوند دنیا ډول چې دی دنیا مال دولت ته او ازواج نه مراد چې مختلف قسمونه د کافرانو دي لنفتنهم د دې لپاره چې ازمایښت وکړو مونږ په دوی باندې فيه باغې کې ورزق ربک خیر و ابقا او روزي در رب ستا غوره ده او همیشه ده بیا ازواج نه مراد هغه مالدار هم دي چې هغوی مالونه یو بل سره مشابه دي او یو شانته دي رزق ربک مراد دې نه رزق حلال د دنیا دی او ابقا معنی دا چې برکات به همیشه وي یا مراد دین رزق د جنت دی چې هغه غوره دی همیشه دی و امر اهلک بالصلاه واستبر عليها لا نسالک رزقا په دې کې ذکر د پنځم ادب دی او د اهل نه مراد ټول تابعدار دي و امر اهلک او امر کوا او حکم کوا اهل خپل تا تابعدار خپل تا بالصلاه د مونږ کولو واستبر عليها او کلک شپاغه باندې لا نسالک رزقا او زموار نگر زو مون تعالی را دروزی لا نسالو کا رزقا او زموار نگر زو مون تعالی را رزقا دروزی گٹلو او زموار دروزی اور کولو نحنو نرزق کا اللہ و مون چیو نرزق کا روزی در کو تعالی را ول عاقبت للتقوا او اخری خوشالی د پار تقوا والا او دا بدل تعالی نسالو کا رزقا مراد چه دادی لا نسالو کا رزقا مراد چه دادی چې موږ ته زموار د رزق نه ګرځولې چې په سبب د هغې سره غفلت راځي د مونځ کول نه ولعاقبت للتقوا په دې کې اشاره ده په دې پنځو آدابو باندې عمل کول تقوا ده او للتقوا کې لا مجلې دی یا مراد دی نه لاهل التقوا دی عاقبت په لغت کې مطلق آخري حالت ته ویلی شي لیکن عرف کې په معنا د ښایسته آخري حالت سره دی یو سلو درې دېرش آیات کې چې دی زجر منکرین ته یعنی هر کله چې په دې صورت کې بیان شوه معجزه د موسی علیه السلام نو مشرکینو مطالبه وکړه د رسول الله سلم نه چې موږ له دغسې معجزات راوړه نو هغې جواب ورکړو حاصل د جواب داده نو جواب ورکړه شو دی ته حاصل د جواب داده چې قرآن کریم نو مخکینیو کتابونو الهی او خلاصه ده نو دا معجزه د ټولو معجزاتو نه کامله ده لکه په سورت عنکبوت یو پنځوسم نمبر آیات کې ذکر دی او په دې آیات کې اشاره ده چې قرآن یو نوم بینه ده او دارنګه معلومه شو چې قرآن خلاصه د مخکینیو کتابونو ده یو سلو څلور درش آیات کې چې دی بیسجد منکرین ته نه هر کله چې په دې صورت کې بیان شو معجزه د موسی علیه السلام به یو سلو سلور دې شهادت کې چې دې جواب دې د بل سوال دا او چې دا خلق د مخ کې نه مشرکانو په دې باندې عذاب ول نه راتلو حاصل د جواب دارې کده رسول الله علیه ګل نه مخ کې عذاب را لګې شوی نو دې به عذر او بانه پیش کولې لیکن الله تعالی د چا عذر په ځان باندې نه پرېږدي لکه سورۃ النساء او سورۃ پنځه شپږم آیات کې سورۃ قصص و سورۃ ختم لمبر آیات کې وقالو او دی وای لولا یاتینا بآیۃ من ربه ولن راوړي دې مونږ ته نخ د طرف درب ددنه آیا نه دی راغلې دوی ته صفا بیان د هغه چې په صحیفه مخکینه یو کې ولو ان اهلکناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا ارسلت الینا رسولا ولو ان اهلکناهم بعذاب من قبله او کچیتا هلاکړی وې مونږ دا خلک په عذاب سره مخکې درالی ګلو د دې رسولنا لقالوا ربنا نو خامخا دوی به ویلي وو ربنا ای رب زمونږ لولا ارسلت الینا رسولا ولتا نرالی ګلو مونږ ته رسول فنتبع آیاتک من قبل ان نذل ونخزا
پس تابداری بکڑی وی منگا دایتو نوستا مخی ده زلیل که دلو زمنگ نا و رسوا که دلو نا زمنگ ده زلیل که دلو ده رسوا که دلو نمخی با منگا تابداری کڑی وی اللہ وی منگ زکر پیغمبر درالگل نمخی دیو عذاب که وانا شو قل کل متربس فتربسو بی مخی آیات کچی ده من قبل ان نذل و نخزا ده دینا معلومی گی ده خبر چه انسان رسوایی و شرمندگی چی ده آغا صورت کی ده اللہ ده کتاب نا خلاف شروع کی دی آخری آیات کی تخفیف دنیا دی یعنی هر کلا چه رسول را لگلی شیو او بیا هم تاسو انکار کوئی نو اس دا عذاب انتظار وکړی او پا آیات کی اشاره دا دی خبری تا چه عذاب دا دنیا نا بچکی دون کی خواغ خلق دی چه آغا پا سی لاره دا قرآن و سنت بانی روانی او دا ایخ پا المقصد گرزو دی قل کلم متربسون فتربسو تو ویا هر یو انتظار کون کی دی نو تاسو هم انتظار کوئی فستا علمونا نوزر دے چی پوی بشی تاسی او خبر بشی من اصحاب السرات السوی چی سوک دے خواندان دلار برابری و من احتدا او سوک دے ہدایت والا تاست بزر پتو لگی دا اللہ رب العالمین کتاب تابداری چی دی او دا قرآن و سنت پسیتلل دا مستقیم الارم دا دا سرات السویم دے برابر الارم دا او دا دا ہدایت والا الارا دا ہدایت پا دی لارا کی پرتا دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا قرآن و دا سنت مثال چی دی اکر خیست لیو و دا سید الارا دا و دا آسید دا اللہ الارا دا و مستقیم الارا دا لیکن دا دین چکگی گی نو بنور الارو بیروان شی سورت توہا چی دی دا اللہ پا فضل آوان سر ختم شو و سورت انبیاء چی دی شروع کی دون کی دا سورت انبیاء چی دی دا واللسم پارا دا او دا مکی سورت دی بیر دی سورت چی دی مناسبت دا مخی سورت سر آدھا دی چی مخی تذکیر و تشریح و پذکر دا موسیٰ علیہ السلام پر سولو دا مسئلی دی توحید نو پا دی سورت کی تذکیر دی پا واقعات دا نور انبیاء علیہ السلام دعوی دی سورت چی تذکیر دا غافلین و پشپا گوجو سر اولا وجہ ذکر دا واللس انبیاء علیہ السلام تفصیلا چی دوی محتاج و عاجزی کا ان کے واللہ تلاتا او اجمالا پا پنزیش کی دوی موجہ رد دا سلور و قسمونو دا شرک او رد پا عقیدہ دا اتخاذ الولد بانے چی سو گوئی چی اللہ بچے نیولے نعوذ باللہ من ذالے او شفاعت قہریہ بانے رد چی سو گوئی چی اللہ دا پانے شفاعت قہریہ شتا دے اگا امگ دا اللہ نخلاص کی واللہ سیعتو نکی درے مواجہ آخلی دلیل نشپک سلور مواجہ یول اس زجر نمنکرین تا پنز مواجہ ذکر دا تعبیرات و دا غفلت او لفظ دا ذکر اہم اتکرت چلی اگا ذکر شوئے شپگ مواجہ اسماء حسنہ اتد اللہ بینی خلاصہ دو صورت پدی کی پینز بابو ندی اول باب چیدی پینزل اسپوری دی پدی کی تخفیف دی سرد زجرنا پا ذکر دشپگو مرتبو دا غافلینو غفلت اعراس لعب او دقشان له القلب النجوا او دقشان ظلم او شپگ تو عنو ندوی رسول اللہ علیہ وسلم بانی بشر دی نیمنو ساحر دی دا خبر دی چیدی لگ گروڑ خوبونا رزان نجو کرے دی شاعر دی طلب دا موجزی دینا او اعلان د نبی صلی الله علیه وسلم پر د شرک فی العلم سلورم آیات کی او جواب د آخری توان پشپگم کی او د اول توان چې دی په و ماتم و نهم کی او ترغیب قرآن کریم تلسم کی او تخویف دنیای ولسم نه تر پنځلسم پورې بسم الله الرحمن الرحیم خاص په امداد د نوم د الله چې رحمن و رحیم دی شروع کوم اخترب للناس حسابهم وهم فی غفلة معرضون دیر نزدې راغی خلکو ته حساب دا غوی او دوی په غفلت کې دی مخ ګرځون کی دی ہر گلے چی دے سورت تو آہا پا آخر کی انتظار دا عذاب ذکرو جو دے آد کی دا آگے دنس دیوالی بیان سرد از جنہ پا غفلت تاوی عراس سرن اخترہ بدا لفظ دلالت کے بھی پا دیر نزدیکت بانے او نزدیر دے وجنا پورتویل شوی چکم شیر آتلون کی وی نو نزدیوی او بلا وجہ دارا چی دے دنیا راتلون کی عمر کم دے پا نسبت دے تیر شوی او مراد دا غفلت نا بے پروائی دا یعنی تیارے دا عملون دا آخرت دا پارنکوی چی زان تیار کی چی آخرت را روان دے ما یعطیهم من ذکر من ربهم محدث نرازی دویتا سی عداش دا طرف در عبد دینا محدث چانوی وی اللہ استمعوه مگر وگو تکی دی یعنی مانا پا کار دا دے چی دوی وگو تکی دی وهم یلعبون و حال دا چی دوی لوبی کوی دا حمزہ جر دے پلعب کولو بانے پلوب کولو بانے پا وقت بیان دا قرآن کی ذکر محدثن عقیدہ دا سلف صالحین و تمام اہل سنت دا آدم قرآن کریم مخلوق ندے نو حادث ندے دلتا محدث نمرا چلے محدثن نمرا چلے اپا نازل دو کی نوے دے یادا چی نبی سلم بیان اولو کی نوے دے یادا چی دا منکرینو پا زعم کی او گمان کی نوے دے العبون نمراد دادے چی مشغول وی پا دنیا سرا یا مشغول شی پا اعتراضونو کولو سر پا قرآن بانی لاهیتن قلوبهم واسر النجوا الذین ظلموا هل هذا الا بشر مثلكم
افتاتون السحر وانتم تبصرون. دا حمزه جدې په لهو د قلوبو یعنی مشغول دي زړه د دې په دروغ قصو د شرک او بیا زجر دې په پټو جرګو کولو د نبی صلی الله علیه وسلم په مخالفت کې او دا ظلم دي. دا شپږ مرتبه د غافلینو و ذکر کوي. شپږ طعنونه د هغوی په رسول الله وسلم باندې. اول طعن په رسول الله وسلم په بشریت سره دا ټول کاف او دا د ټولو کافرانو شریکه وینا وه چې پیغمبر بشر دی موږ نه منو. او دویم طعن یې په سحر سره وکړو افتاتون السحر او وانتم تبصرون کی اشارہ اچ کافرانو ہم سحر بد گنلو. او دی پی جند چر سحر او د موجودی منس کے فرق شتا. لا ہی تن قلوبهم مشغول دی زنہ دی واسر النجوا پٹی جلگی اوکڑیا ہوئی واسر النجوا پٹی جلگی کوي. الذين ظلموا هغه چا چې ظلم کړی دی. هل هذا الا بشر مثلكم نه دا مگر بشر دی استاسو پشان. افتاتون السحر وانتم تبصرون آیا قبلوی تاسو جادو حال دا چې تاسو پوهیږئ. قال ربي اعلم القول في السماء والارض وهو السميع العليم ویل دی رسول چې رب زما خبر دی په هره وینا. يعلم القول هره وینا باندې. في السماء والارض که په اسمان کې وي او که په ځمکه کې وي. وهو السميع العليم دا الله چې دی سميع اوریدونکی دی عليم په هر شي پوهیږي. په دې کې رد شرک فی العلم دی یعنی هر کله چې دوی پټې جرګې کولې او نبی صلی الله علیه وسلم نو دوی لا د هغې خبر ورکړو تاسو دا جرګې کوئ زما په خلاف. نو وهم راغی چې نبی صلی الله علیه وسلم به کنې په غیب پوهیږي. نو جواب وشو چې نبی صلی الله علیه وسلم دا صفت د الله تعالی دپاره خاص کړی دی. دارنګې نبی خو صرف د خپل رب صفت کوي په طریقه توحید فی العلم سره. نو په دې کې دلیل دی د هغه د رسالت ځکه چې ساحران او کاهنان علم د غیب ځان له دعوه کوي او نبی چې دی دعوه نه کوي هغه وایي دا د الله صفت دی. قال ربي بل قالوا اضغاث احلام بل افتراه بل هو شاعر. دا دریم تو آن دی چې قرآن ته دوی ویل دا ګډوډ خوبونه دي. بل قالوا اضغاث احلام بلکې دوی وایي دا ګډوډ خوبونه دي. بل افتراه بلکې د ځان نه جوړ کړی دا بل تو آن. بل هو شاعر بل تو آن دا دی بلکې دی شاعر دی. فلیأتنا بآية پس موږ له دې راوړي یوه نښه کما ارسل الاولون لکه چې لیږلې شوي دي مخکې رسولان. ما آمنت قبلهم من قرية اهلکناها افهم یؤمنون ایمان نه دی راوړی مخکې د دوی نه هیڅ یو کلي والاو چې موږ هلاک کړي دي. افهم یؤمنون ایا پس دوی به ایمان راوړي. دا جواب د داخلي طعن یعنی مطالبه د آیات حاصل دا چې مخکېنی قومونو ته دغسې معجزات راغلي وو کوم چې دوی غواړي هغوی ایمان نه و راوړی. نو دوی خو زه د وینات کې د هغوی نم سخت دي او کلک دي نو دوی به څنګه ایمان راوړي او دوی به کله ایمان راوړي. دا جواب یې د دې وجې نه مخکې راوړو چې د دوی دا سوال څه ناڅه چې دی په دلیل باندې بنا وو چې رسولان خو موږ منو لیکن دا رسولان دي د هغوی په شان معجزه راوړي او نور طعنونه خو صرف په ضد او په جهل بیان دي. د هغې جواب ته حاجت نشته دی ما سوا د اعتراض اول نه. دا هغې جواب تفصیلی دی د دې وجې نه هغه وروسته ذکر کړو. دا اول اعتراض نه چې کوم جواب شوی دی هغه وروسته راځي وروسته یاد کی. وما ارسلنا قبلک الا رجالا نوحی الیهم فاسالوا اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون. دا جواب دی داول تو آنا پبارد بشریت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی. مطلب دا چی تیر شوی رسولان ټول نارینو او رجالن په وصف د ملائک کی ناراضی. معلوم شو چې بشرو. وما ارسلنا قبلك الا رجالا نوحي اليهم او نه دی لېږلی موږ ستا نه مخکې مگر نارینه چې وحي کوله موږ هغوی ته. فاسالو اهل الذکر پس تپوس وکړئ د علم والاونه ان کنتم لا تعلمون که چېرې تاسو نه پوهیږئ. بیا اهل الذکر نه مراد چې دی قرآن و سنت دی. مانا هغه چا نه تپوس کوئ د مسلې چې هغه تاسو ته دلیل کې قرآن و سنت وړاندې کوي او دې نه مراد هغه څوک دی چې هغه ژوندي علما دي او د هر زمانه اهل ذکر ته مراد دي چې هغوی په قرآن و سنت پوهیږي مسلې ته پوس ته کوي. بیا په دې کې چې دی یو عالم چې دی او یو امام هغه خاص نه دی بلکې اهل ذکر چې دی دا ټول علما او امامان ته شامل دی. نو د دې نه استدلال کول چې یاره دا به اهل ذکر چې دی دا به یو امام مراد وي یا به یو عالم مراد وي نو دا استدلال غلط دی. وما جعلناهم جسدا لا یاکلون الطعام
پدې کېم چې د دې شوبه او توان جواب یعنی رسولان بشر او زګه چې هغه د خوراک نشې مستغنی نه او به حاجت نه او دا رنګ د فنا او د مرګ نه هم بچ نه او دا صفته نه دی لپاره هیڅ عیب نه دی او د رسول الله منافات نه لري وما جعلناهم جسد لا ياكلون الطعام او نو پیدا کړی موږ دوی داسې جوسي چې نه خوړلو خوراک چې دوی خوراک نه کو وما كانوا خالدين او نو دوی همیشه ثم صدقناهم الوعد بیا پورا کړ موږ هغه سره وعده فانجیناهم پس بچ کړل موږ هغه لره واهلکنا المسرفين فانجیناهم پس بچ کړل موږ هغه لره ومن نشاء ها چالره چې موږ وختلو ومن نشاء واهلکنا المسرفين او هلاک کړل موږ د حد نه تیروتونکي په دې کې تخویف دنیا ته اشاره وشو د پار د منکرینو او بشارت دنیا دې په نجات او نصرت د انبیاو او تابعدار د هغوی سره او دا وعده په سورت یونس کې هم دا او سورت صافات کې لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم افلا تعقلون په دې کې جواب دا هغه توانونه دی چې د قرآن په باره کې تیر شوي آیتونو کې ذکر شوي دي په بیان د صدق د قرآن سره چې دا ذکر دی او الله تعالی نازل کړی دی او د ذکر نه مراد بیان د احکامو شرعیو او واعظ او نصیحت دی او په دې باندې عمل کول سبب د شرافت دی نو ځکه بعض مفسرینو د ذکر معنا په شرافت سره کړی ده او د حسن بصری نه نقل لی چې ذکر په معنا د دین سره دی لقد انزلنا الیکم کتابا فیه ذکرکم یقینا موږ نازل کړی دی تاسو ته کتاب په هغې کې یاداشت تاسو دی افلا تعقلون آیا پس د عقل نه کار نه اخلی پکار دا دی چې د عقل نه کار واخلی ځکه عقل خاوندان چې دي د هغوی کوشش او د هغوی محنت دا دی چې هغوی د قرآن او سنت نه فایده اخلي او قرآن او سنت طرف ته متوجه کیږي الله رب العالمین دې موږ تاسو ته په قرآن او سنت باندې د پوره عمل کول توفیق را نصیب وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه.